السلام علیکم جوړ په خیر ملګرو که چیرې زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بیل نشان وهئ ترڅو زموږ له هرې نوې ویډیو څخه خبر شئ. نوی پارلمان به ځان ته خدمت وکړي او که هیواد ته استثنا لري، خو د پخواني پارلمان د کړنو به په لنډو یادونه وکړو. یو یې قانوني او بله یې غیر قانوني دوره بشپړه کړه. ټولو ولیدل چې په تیرو پارلمان کې ګڼ زورواکي راټول شوي وو او ډلې ډلبازۍ یې جوړې کړې وې. په وزیرانو به یې فشارونه راوړل، باج به یې اخیسته که وړتیا یې لرله او یا نه، خو خپل کسان یې په فرمایشي توګه په وزارتخانو کې په لوړو او مهمو پوسټونو مقررول او مقرر یې کړل. دغه خلکو به په ولایاتو کې له پروژو سهم اخیسته. د نظام د بقا او پیاوړتیا برعکس د نورو هیوادونو له سفارتخانو سره یې نږدې اړیکې پاللې. هلته به ورتلل او ان د هغوی په فرمایشي به یې د ملي ګټو او ملي ارزښتونو ضد کړنې کولې او په میډیا کې به یې په بندو بارود څرګندونې کولې. په تیر پارلمان به ډېرې ښې خاطرې ونه لري. هغوی د نظام د پیاوړتیا پر ځای د نظام پښې وهلې او څه چې ورته مهم و هغه یوازې خپل شخصي ګټې او موخې وې. د ټولې دنیا په هیڅ هیواد کې د پارلمان غړي داسې نه کوي لکه څنګه چې دلته کېږي. د تیر پارلمان کړنې شرموونکې وې. داسې ډېرې بیلګې شته چې هغوی ان د تروریستانو سره مرستې کولې، نظام یې ننګول او د خپل هیواد پر ځای یوازې شخصي جیب او پردیو ته ښه په صداقت کار کولو. تیر پارلمان له ښو بدو کارونو ډېر وکړل. په پارلمان کې به همیش سمتي، ژبني او حزبي تعصباتو ته لمن وهل کېده. دوی په خپلو دغو کړنو ټولنیز ثبات زیانمن کړ، ستونزې د کمیدو پر ځای ډېرې کړې، د هیواد جوړونې پر ځای د هیواد دښمنان پیاوړي کړل او داسې نور. دا چې نوي پارلمان به ژر معرفي شي، په کار ده چې د هیواد جلالتمآب جمهور رئیس ټیم سره له اوسه د دغه نقطو ته متوجي شي. نه باید د قانون جوړونې کور د قانون ماتونې په کور بدل شي او موږ له نوي پارلمان هم غوښتونکي یو چې د ملت ارادې او غوښتنې ته لبیک ووایي، په رښتینې معنا د دې خاورې خدمت وکړي، ملي ګټې د شخصي ګټو قرباني نه کړي او نه هم د نورو له استخباراتي کړیو سره په یو ځای کېدو هیواد، نظام او ملي ارزښتونه زیانمن کړي. د ولس هیلې د نوي پارلمان د نوي وکیلانو پورې تړلي دي. غوښتونکي یو چې د دوی د پخوانیو هغه بدې لارې تعقیب نه کړي. په خپلو خلکو رحم وکړئ او په رښتینې او صادقانه توګه په هیواد کې د سرتاسري سولې د ټینګښت او د پیاوړي نظام د جوړېدو لپاره کار وکړئ.